دا یو سوال لري ناشنا او دماغ کې ورځې کوم زمانه شیو هغه ده چې دا بعض خلک وایي چې کله زنانه ونې ته وخیږي هغه د انار ونې یا د خوبانۍ یا بل څه نو وایي چې له دې سره دې نکاح ماتی دا خبره صحیح ده او که نه دا خبره صحیح ده او که نه خو زه دې سوچ کوم چې دې ونې ته خطه د نکاح سره څه کار لري تاسو ته به دې کیسه حکمت که معلومي او چانه مو اورېدلي نو ماته ووایي شریعت کې خو دا خبره نشته لکه شریعت دا مسله خو تیزه سیرته شو خو که اوس یو حکمت چاته معلومي او د هغې په بینا یې دا خبره کړې اکثر دا بعضې سې د عقل په بینا خبرې کوي که نه ښځه ونې ته وخته نکاح ولې ماتېږي او دا نکاح داسې بوتل لري کرس مات شي ونې ته وخته مات شو پلانې کار یې وکړو مات شو پلانې کار یې وکړو مات شو څه شي مات شو نو تاسو د دین اندازه لګولی شئ چې یعنی زمونږ الحمدلله اوس حالات ډېر ښه شوي دي دیني لحاظ سره خلک پوه شوي دي په دین باندې او خلک تپوسونه هم کوي خو بیا هم ګوره داسې قسم جهالتونه شته چې سړي عقل ورته حیران شي دا خبرې اورېدل او دا د ځان نه نه کوي د عوام ګوره دا ته ووایم عوام چې کومه خبره کوي مشهوره کوي دی چېرته د مولانه لازم اورېدلي که دې د مولانه نه اورېدلي د مشرانه اورېدلي خو د مشرانو به چې د مولوي صاحب نه اورېدلي اسی خبر خونه مشوری خود چه چا بینه کرده ده او بینه کرده لکه اوز ده زمان ده عوام چه ویده مشران ده خبره که ویده زلزله چی رزین ده دنیا ده ده غایی بخکر بنه ده ستلش نه غبل تیره واره چه غبل تیره واره یو زلزلش ده خبره شدی که نیشتی خمه شو را سبحان الله یو پا کلی سی نیشتی علیس من کم رجل رشید چی یو ده عقل خواهن را پاس یا تسی گره وڑی وی ده ده منه ده خبره دا بس خبرې لکه عقلي مې وځه عقلي مې مني کنه يم ګوځه شريعت دې لرکه دليل دې لرکه قران او حديث لرکه خو چې څه وجه لري چې دې خزينه کماتي لکه کیتي چې دې یو وجه او به ني چې دې نو بیا خپل دې خبرو دلته خزې تلقي بیا خپل دې خزونه مخلص شي ځکه چې په ډیر کارونه غوي دي چې کیږي را شړي کوي د کور نه راوته بازار ته سودا غشتو دتله بیا خو دوی له ښځې متلاقي شو دا ټوله کمزوري خبرې ده الله دې موږ ته صحیح دین وښيي او الله دې موږ په صحیح دین باندې پوه کړي هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.